السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن مونږ یو بل کلاس ریکارڈ کو هغه په پروډکټ هنټینګ باندې ریکارڈ کو او ډیر زیات ملګرو ته دا مشکل دی چې او پروډکټ سلیکشن باندې پویږي چې مونږ څنګه قسم پروډکټ سلیکټ کو نو تاسو ته ما ویلو چې یو ځل تاسو په دې باندې خپل پریکټس وکړئ نو دا ډیر زیات آسان کار دی تاسو ډیر په آسانۍ سره پروډکټ رایستې شئ د یو ای مارکیټ د پاره سعودي مارکیټ د پاره په لږ ټایم کې تاسو ډیر زیات پروډکټ رایستې شئ او بیا هغه پروډکټ سورسینګ چې کوم دی هغه تاسو ته پکاري خو بیا مونږ لږ شانته خبره کوو په پروډکټ هنټینګ باندې چې تاسو ترې ډیر کنسپټ واپس راشي نو کلم چې تاسو پروډکټ هنټ کوئ نو تاسو سره مختلف آپشنز دي ځکه چې دې مارکیټ پلیس کې مونږ سره د پروډکټ هانټینګ کم ټولز دي کم پری ټولز دي پی ټولز دي هغه کار نه کوي او چې کم کوي هغه صحیح ریزلت مونږ لنه راکوي نو مونږ کوشش کوو دلته مینوال هانټینګ کوو ځکه دا مارکیټ دومره نه دی ډیر په اسانی سره تاسو پروډکټ ریسټ شي اوس دلته ای ګرو دا ای ګرو کوشش کوي تاسو مې یوز کوی ځکه چې هغه مونږ دومره ډیر ریزلت نه راکوي نو پاغه باندې زمونږ ډیر ټایم ویسټ کیږي بل هغه پی ټول له زمونږ پیسې په لګي و چې کم کسان په یو ای کې نو هغه به هیلمټن باز آپشنز کار کوي نو هغه به خدای هیلمټن به تاسو یوز کولای شي پاغه به تاسو سره یو ویډیو ریکارډ کوم خو هغه پی ټول دغه به تاسو ځان د پاره ریسټ شي خو تاسو د پی ټولز نه علاوه په اسانی سره د ځان د پر پروډکټ مرمول شو خو یو ځل چې تاسو په پروسس پوه شئ چې څنګه طریقې سره موږ دلته پروډکټ راوباسو ځکه د هر مارکیټ د پاره بدل کرایټیریا موږ یوز کوو نو د دې مارکیټ چې څومره کنسپټ دی هغه ما تاسو ته کلی دي چې موږ په څنګه پروډکټ راوباسو د بی ام د پاره په څنګه پروډکټ سلیکټ کوو د بی ا د پاره کو بی ام تاسو ته باغه ویډیو کې سم مسلې غته تاسو بار بار ګورئ بیا چې تاسو کوم سوالو هغه په کمنټ کې کوئ نو ان شاء الله زه به کوشش کوم چې باغه تاسو سره ویډیو ریکارډ کوم نو ډیر زیات ملګرو دا پرمایشو چې موږ ته مسلې راځي صرف موږ سره دومره ائیډیا راشي چې پروډکټ به موږ ته کم ځنه سٹارټ اخلو څنګه به سلیکټ کوو نو زه تاسو ته صرف شارټ او ائیډیا درکوم چې تاسو څنګه ډایرکټ پروډکټ سلیکټ د ټولو اول خو تاسو پته ده چې موږ دلته امازون کې څه سرچ کوو او سمپل تاسو پته ده چې یو پروډکټ نوم تاسو نه درځي تاسو دلته سرچ کوئ سمپل خبره ده کو تاسو لا یو پروډکټ نوم نه درځي نو تاسو بدلته ماینس نشان وکړئ چې کوم ته موږ من په نشان وایو او دلته بس تاسو ټایپ کړئ چې ار سلبزونه تاسو ولیکل او هغه بس سرچ کوي نو تاسو بس رینډم پروډکټ راشي مکس پروډکټ به تاسو راشي نو تاسو پته ولګي چې په دې مارکیټ کې کم کم قسم پروډکټ خرڅيږي خو سمپل طریقه ده تاسو په دې سرچ بار کې سولې کوي کم چې ماینس ماینس نشان بو کوي سمپل یو سلبزونه به ولیکي او تاسو به هغه سرچ کوي چې سرچ کوي نو تاسو به امازون یو ریزلت راولي مختلف پروډکټ بد سره ولي د مختلف کیټګری نه بیا تاسو هغه سرچ کولای شي په یو پروډکټ به کته شي چې آیا دا غي بی اس ار سمره د مونږ بی اس ار ویل چې مونږ سمره بی اس ار ګورو مونږ ډېر زیات سیوا بی اس ار نه ګورو ځکه دا مارکیټ چې کنده دومره غټ مارکیټ نه دی بیا مونږ دا ویل چې مونږ کله د بی د پر پروډکټ سره کوو مونږ په کې اول سیلر ګورو چې په پروډکټ کې خامخا یو اول سیلری چې مونږ ته پته لګي دا پروډکټ سٹیبل پروډکټ دی بیا دا شته مونږ په کې بی د پر نیو سیلر ګورو نیو سیلر چې کم اس کم 2 3 نیو سیلر پکې په پروډکټ به مونږ سلیکټ کوو دس از پروډکټ مونږ نو سلیکټ کولای چې نیو سیلر پکې نه یا نیو سیلر پکې ډېر زیات کم یا یو یا دو نیو سیلری پاغه مونږ پیسې لنډ شکولې په دې مارکیټ کې چې څومره کرایټیریا هغه تاسو ما شیر کړم خدای یو طریقه شو چې ما تاسو سره شیر کړم چې تاسو څنګه مختلف پروډکټ راړول شي دا تاسو ګورئ مختلف پروډکټ ما سره راړل دا ما څنګه راوستل دلته ما صرف ماینس وری کو او بیا ما سره بزونه ولیکل او ما سرچ کړل چې ما سرچ کړل نو ما سره امازون سره مختلف پروډکټس راوستل نو یو زموږ سره دغه طریقه شو چې په دغه طریقه باندې مونږ پروډکټ کته شو بل زموږ سره دا د بیسټ سیلر میتھډ کم دی نو چې په بیسټ سیلر زموږ کله کلیک کو نو زموږ سره بدلته یو وینډو راشي پاغه کې به دا کیټګریز لیکل شوی کیټګریز دلته لیکل شوی دی خدای کیټګریز بدل تر راشي چې کله زما بیس سیلر کلیک وکم تاسو ګورئ دلته دا کیټګریز ما سدل تر ما ته وای چې ته کم پروډکټ ګوري چې په کومه کیټګری کې ډیر زیات خرڅيږي بیس سیلر پروډکټ مطلب دا دی چې هغه ډیر سیوا خرڅيږي نو دلته ما سره مختلف کیټګریز رال دا اوس موږ دې کم کته شو خو موږ دې کیټګریز نم کته شو چې موږ یو کیټګری سلیکټ کوم اوس کو فار ایگزامپل زدا بیوټي پروډکټ سلیکټ کم نو ما سره بدلته مختلف بیوټي چې کم کیټګری نه دي سب کیټګریز نو هغه براشي مطلب دا شو یو مین کیټګری لکه بیوټي چې کم دا غټه کیټګری ده به پاره کې نور سب کیټګریز دي وړي وړي کیټګری نه دي باقي نو څه کوزه دې بیوټي پروډکټ سلیکټ کوم نو دا نور به ختم شي د بیوټي ریلیټډ چې څومره کیټګریز دی په ما سره دلته اوپن شي ګوري اوس دا ما سره رااله چې ته کم ګوري اوس ورته وایم چې دا سکن کیر بار کې ګورم نو دا به دا شان ترو روزي اوس کو دا اسانی سره تاسو خپ پروډکټ ځان رسول شي دا شانته دا اوس په پروډکټ بدل شوټول دا د بیوټي پروډکټ رااله زه په سکن کیر باندې کلیک کوم نو دا پروډکټ بټول بدل شي اوس چې سکن کیر کلیک کوم نو زما سره بدلته نور کیټګریز راشي هغه به صرف د سکن کیر ریلیټډ راشي یا زه دلته په میک اپ کلیک کوم نو میک اپ ریلیټډ براشي یا په هیر کیر باندې راشي هغه شانته براجي اوس کو زه دلته کلیک کوم نو دلته دا کیټګریز بدل شي صرف بس سکن والا کیټګریز راشي چې موږ سره کم دي نو دا وګوري دا اوس موږ ته وایي بس سکن کیر کې تاسو کومه کیټګری کې پروډکټ پکار دي نو دلته مختلف کیټګریز رال نو دا شانت دا یو اسانه طریقه ده چې بده کې تاسو ډیر په اسانۍ سره یو پروډکټ تر رسیدې شي او دا د ټول نخا او اسانه طریقه ده چې تاسو خو په اسانۍ سره یو صحیح پروډکټ ځان د پاره معلوم کړئ ځکه چې هغه په ټول په بیس سیلر کې په بیس سیلر کې بدا پاید چې بی اس ار به کم یو خ ډیر سیوا به خرڅيږي پروډکټ خو چې کومه کرایټیریا د موږ به د کرایټیریا سمج کو کرایټیریا موږ ویلې دا الریډي کو تاسو کوم کسانو نه کرایټیریا هېر شوی هغه به واپس ویډیو وګوري نو دا دوه طریقې شو چې ما تاسو ته ویل چې یو به موږ دلته سرچ کو په امازون کې یو د شانت موږ بیس سیلر ته به موږ کیټګری سره شو خو دې نه علاوه موږ سره نورې طریقې هم شل کوم موږ دا سره شو چې ټوډے ډیلز دي مطلب دا چې نن په کم کم پروډکټ کې ډیلز لګېدل دي نو موږ په دې ټوډے ډیلز باندې چې کلیک کوو موږ سره نور مختلف پروډکټ راشي نو چې کله موږ دلته کلیک کوو نو موږ سره کیټګری ځول راځي چې کوم کیټګری کې تاسو ګورئ نو موږ وو چې په دې بیوټي کیټګری کې نو دا هغه پروډکټ رااله چې دې باندې ډیل لګېدل دي او دا په بیوټي کیټګری کې دي نو تاسو وګورئ په دې کې څومره پروډکټ موږ سره رااله نو په دې کې تاسو په لګ ټیم کې د ځان د پر پروډکټ معلومول شي
شي بل تاسو سره دلته ډیل ټایپ راځي نو تاسو دا کته شي ډیل ټایپ نه دینم سلیکټ کولای شي بیا دلته پرایس تاسو راځي چې تاسو په کم پرایس کې پروډکټ پکار دی اغم تاسو دلته سلیکټ کولای شي بیا تاسو دلته ډیسکاونټ آپشن دی ډیسکاونټ آپشن هم تاسو کلیک کولای شي چې په کې څومره ډیسکاونټ والا پروډکټ پکار دی مطلب دا دی نه موږ ته آیډیا کې دی شي دلته موږ سره رینډم راشي او بیا موږ دلته نه پروډکټ کته شي چې کم خري یوز والی اغم موږ سلیکټ کولای شي چې موږ دلته کلیک وکړو موږ سره ټول هغه پروډکټ راشي چې باغ باندې خلک خري یوز ورکي خو پروډکټ نو تاسو پرته دا چې خري یوز په خپل پروډکټ راځي نو هغه خپل پروډکټ کې دلته چې کلیک کوم نو ما سره باغ پروډکټ راشي چې پټول باندې کوم باندې خري یوز نو دا ما سره نورم دا دی پروډکټ را نو دا چې تاسو سرچ کولای شي نو تاسو ځان لپاره مختلف پروډکټ معلومولای شي نو دا درې طریقه شو اوس څلورم طریقه دا ده چې کله په امازون کې کوم پروډکټ نیو ریلیز کیږي مطلب دا دی چې نیو چا لانچ کړي نیو چا جوړ کړي په امازون کې لیست کړي تاسو هغه پروډکټ کم کته شي نو تاسو بدل تر راشي دي کې نیو ریلیز آپشن دی په دې باندې کلیک وکړي نو دې کې به تاسو سره راشي چې کوم پروډکټ نیو جوړ شوی دی یا نیو خلکو لانچ کړي دي نو دا هم تاسو کته شي نو دا سه مختلف طریقې تاسو اپلای کولای شي چې باغی باندې تاسو سره ډېر په اسانۍ سره پروډکټ راوځي نو ما تاسو سره سلور طریقې شیر کړم دې سلور کې چې تاسو په یو طریقه کار کوئ نو تاسو پروډکټ راځي شي او کو تاسو سلور وانه باندې کوئ هم تاسو پروډکټ راځي شي خو خبر دا ده چې تاسو په یو طریقه باندې کار کوئ او پاغه باندې ځان لکه ایکسپرت کوئ نو تاسو به ډېر په اسانۍ سره پروډکټ راځي شي دې مارکیټ کې ټولز ضرورت نه خو په دې کې پروډکټ ډېر په اسانۍ باندې معلومیږي نو دا ډېر زیات اسان سټپس دي تاسو فالو کولای شي خو په اسانۍ سره د ځان د پر تاسو پروډکټ معلومولای شي خو په پروډکټ سلیکشن کې به یو خبره ته ګوري چې پروډکټ کې سیلز ډېر سیوانی ځکه دا مارکیټ دومره غټ مارکیټ نه دی تاسو داسې پروډکټ ګوري چې پاګه سیلر تعداد نارملی مطلب دا دی چې ډېر زیات سیوا چې د 1500 په کې سیوا سیلر نه نو دا ډېر زیات اهم کلاس تاسو صحیح په دې باندې ځان پوه کړئ او تاسو ډېر پرمایشو بده کې نو ان شاء الله بیا کو تاسو کمنټ صبح باندې بیا بل ویډیو ریکارډ کو چې نورم تاسو ته دا خبره کلیر شي اکثر ملګری دا معلومات کې د منتلی سیل باره کې نو باغی باندې مونږ یو کنسپټ ریکارډ کو چې منتلی سیل مونږ د پروډکټ څنګه ته شو یو پروډکټ څومره خرڅیږي او بل تاسو د پاره دا خوشخبری ده چې مونږ واړواړ چې کوم کورسونه دي مختلف فریلانسینګ ریلیټډ چې کوم دي مونږ هغه بغیر انویسټمنټ سٹارټ کول شو نو تاسو دا غی معلومات کول شي هغه مونږ تیارو تاسو د پاره نو تاسو هغه ډیر په کم پیسو باندې تاسو ته ملایويږي او ډیر کسان زمانه کلاسز معلومات کوي نو زموږ صرف آنلاین کلاسز دي تاسو هغه جوین کولای شي اکثر کسان دا مته پوس کوي چې په کلاسز کې مونږ تاسو ملایويږي نو په کلاسز کې صرف تاسو ته سپورټ ملایويږي تاسو ته سم مسله راځي هغه مونږ تاسو ته هلکو تاسو د پاره پروډکټ هانټینګ کې تاسو سره هلپ کوو پروډکټ سورسینګ کې او پروډکټ لیستینګ چې کوم دي په پروډکټ باندې سیل راشي دا هغه پورې مونږ تاسو سره هلپ کوو چې کله کم زموږ سره سټوډنټس نو هغه د پاره مونږ ټول سیټ اپ کوو اکاونټ سیټ کې دوه پوري او دا هغه د پروډکټ د خرڅېدو پورې مونږ دا هغه سره هلپ کوو مونږ سره په کم کورس کم څوک داخله کوي نو کورس مطلب صرف دغه چې هغه ته سپورټ ملایويږي اکسترا سپورټ هغه ته ملایوي نور پاره کې پراپر کلاسونه پاره کې پراپر انټرنشپ پاره کې تاسو ته هوم ورک والے کیږي واپس تاسو هوم ورک کیږي نو کورس لپاره چې څوک ایڈمیشن کوي هغه د سپورټ لپاره صرف کوي نو زیاتره کسان چې کم دي داسې کسان چې هغه فارزه پويږي خو بیا هم او ایڈمیشن د دې وجه کوي چې مونږ ته سپورټ ملو شي یا مونږ ته سم مسله راځي چې هغه بیا زموږ په اسانۍ سره حل کولای شو او زیاتره تاسو کې داسې کسان دي چې دا غو رونه دلته دی او چې مونږ کورس کوو ما تاسو ویلي چې تاسو هغه آنلاین داخلو ولې شي یا ځان ته خپل داخلو کوي یا دا اونه یو کس داخل کوي نو چې هغه پټول سایکل پټول سیستم باندې پوه شي چې هر څه څنګه کار کوي نو بیا تاسو دا غینه په سټیپ باندې ستاسو په لک ټایم کې دا یادې کې ډېر په کم ټایم کې دا لانچ کیږي دي کې دومره ګران سنشت دا ډېر زیات آسان مارکیټ پلیس دی او په دې کې ډېر زیات اپورتونټیز او ډېر زیات آپشنز دي تاسو سره اوس تاسو په دې چیزونو باندې کار وکړو نو خو به ځکه به پر روان وخت کې به دې کې کمپټیشن سیوا کیږي خلک به سیوا کیږي نو بیا به تاسو دومره موقع نه او کم کسان چې بغیر انویسټمنټ کا سٹارټ کوي مطلب دا خلکو ته سرویسز پرووایډ کوي نو هغه ته پکار دی چې هغه یو سکل یاد کی او په یو سکل باندې خپل کا سٹارټ کی او هغه ډېر زیات آسان سکل دي تاسو په یو هفته کې مغه یادول شي او بیا دا غي د پاره موږ څنګه پلیټ فارم ریډي کوو هغه باندې بیا موږ خلکو ته کار څنګه کوو بای باندې موږ پوره تاسو گایډ کوو چې کم کسان ایزوی کا سٹارټ کول غواړي نو هغه آسان مي او بای کې معمولی سکل دي هغه تاسو خو په اسانۍ سره یادول شي نو ان شاء الله زه به ډېر زر تاسو سره اپډیټ شیر کوم زموږ سره مختلف واړه واړه کورسونه چې هغه تاسو کولای شي ډېر په کم پیسو باندې او تاسو دا غي په مدد سره خپل آنلاین کار سٹارټ کولای شي کوغه بیا تاسو په امازون کې خپل کار سٹارټ کوی کو تاسو ایز ا فریلانسر کار سٹارټ کوی کو تاسو ایز ا ورچوال اسسټنٹ کار سٹارټ کوی نو ډېر زیات معمولی سکل دي چې هغه تاسو یادول شي او باغی باندې تاسو خپل کار سٹارټ کولای شي